قابل قدر قابل صد احترامات علماء کرام و عوام مسلمانان زمونگا جناب شیخ الاسلام مناظری اهل سنه والجماع مولانا محمد حکیم مظهری صاحب چه پا دغا مسئله کی تاسو دکم وضاحتو کا و دغا مسئله د جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنن رضی دبارا زمونگ دا جانب دا لسنه والجماع دا علماء نا دا مناظر تا کلی شیو او دوی سرا فاک ناس جناب مناظر اهل سنه والجماع سید آیاز علیشا صاحب دا دغی مناظر صاحب معاون مقرر شیو دا جانبینو دا فانا سلور سلور علماء پشکل دا سالسی باندی چیاغی بمراولی زمون علماء بمرازی جناب مناظر اهل سنه والجماع مولانا شاہ منیر صاحب جناب مناظر اهل سنه والجماع برهانی صاحب محترم او داشان دا خادم العلماء والاولیاء ذا قلنم بشکوما غلام حضرت غلام صاحب دا دوی دا جانبنا اهل سنه والجماع دا طرفنا مولانا غنی گل صاحب دا طرفنا زمونگ دا سلور علماء و نوم پشکل دا سالسی بانده بیشیو الحمدللہ زمونگ علماء چکم سالسان و اغی هم موجود دی تاسو تا پا نظر رازی زمونگ مناظر دا دغی مسئلی چی مقرر و موجود دی زمونگ معاون دا مناظر موجود دی زمونگ کتابونا موجود دی طولو تا مونگا اعلانانا و جارانا و دا چلین پا طریقه بانی مخکم ویلی و سی موایو چی الحمدللہ اهل سنه والجماع دا یو حق مسلک دی دی چی کم مسائل دی و هر مسئلہ دی سر متنازع جوڑ شوی دا تقریبا 250 مسئلو ترسیگی دغه ټول مسئلو کی الحمدللہ مونگ اعلانان فخرن ویلی شو چی مونگ پا حق باندیو و دا یو محضر ندی چی مونگ نن موجود یو آغا جانب پا نظر نرازی دا جناب شفیع جسے بجر ٹاکلی شوی دا نه بجی ٹیم ٹاکلی شوی دی دا پیر روز ٹاکلی شوی دا آغا دا پیر روز نه بجی حق حجر کی دا علماء موجود دی کتابونا موجود دی مقابل جانب پا نظر بانی نرازی اولاز مونگ کسان گر دی گی اگا خپل مسجد کم پا نظر بانی نرازی اگا چم گاون کم پا نظر نرازی گی مونگ دا عظم کرده دی دا پا خپل جماعت کی خارشی مونگ بالتا پسی ورزو اگر کر مناظر محضر داتا کلی شوی دا آلتا ی اجرہ کم خارشی مونگ با ورزو پسی ورزو با مونگ راغلی دی پسی و آلتا منشتر مونگ کسان لگلی دی مسجد کم نشتر پا کورنو کم نشتر او کی دی چی کتاسو دا دغا مناظر چه مجتبا عمر دی وغیره دی کور یا مدرسی تورشی نو پا دی ورز بیا مدرسم پری خیز مونگ پیدا گمان معزز و طول دا خبره چی دی تاسو توکر و آوری یقینا دا حول اول زن ندی زما عمر دیر کم دا علماء مشران دی با زمونگ ندیر محضرونو تا حضیری گڑی زما پا دی کم عمر باندی ویش زای دا سی پیخ شوی دی چی پا مختلف و مسائل دی سلمونگ مناظری تا گلی دی او آغا محضر که مونگ حضیری گڑی دا مقابل جانب درس تختی دی لکنن چی پا نظر نرازی پا وزیرستان مکین پا جامع مسجد بانی مناظرہ اٹھا کلی شوا دلہ سے ہونے کا یقین مخلوق سے نہ ہونے کا یقین پا دی عظیم موضوع باندے شمون ویل دادا جبر عقیدہ را دی ویل دادا علی سنت اکتا علماء حاضر نشو ملکانو دا وزیرستان دا قوم پی سلو کرا اگا مسجد تفریق دی و عظیم بوٹ پی منگولی کل مسجد فتح اوالا زیبانی و عظیم کنفرنس منگو کا پا اسبان کے پاس بند کے دجیر پاس بند کے سکلونا اڑان دے آلتے و عظیم مناظرے تمونگا حضیر کڑی وا چی بیا دا ڈی سپی او دا اسی چو دا غالاقی پا حضور باندے پشپکش پی تا جماعتنو باندے اگی دا لکل مونگ سر اکڑا چی دا خلق با بندوی او دا لسن والجماع علماء بوی نو دا شانتا پا لالا کلی کی آلتے چی دے مونگا پا مسئلہ دا توسل بی زوات الفاضلہ باندے چی مولانا محمد حکیم مظہری صاحب پاوی کی مونگ سر معاونو او مناظر دا لسن والجماع دا طرف نا زمان و مرکڑے شیو آلتم دے حاضر نشو مولانا سے موجود دے کم کسان چھے دے کی موجود دا شان مسئلہ آلتم شویو آغا جماعت چی دے علماء پکی او تختے دلتے نا آغا جماعت زمانگ دا سنیانو قبضے ترارے دا شان پا جالا بیلے کسے کرونا اوران دے پا مسئلہ دا دعا بعد الجنازہ بانی مناظرہ اٹھا کرے شوا آغا التم دوی آزیر اونکڑا زبا کم کم زائدوں خو زمان پا کم علم ہوئی
تا دا فقیر پخپلا حاضری کئی او مقابل جانب دا شانت تختین. الحمدللہ اهل السنه والجماعه یو حق مسلک دی. مون خپل عوام ورونو ته دا تسلی ورکو، خپل سنیان ورونو ته تسلی ورکو، چار میدان کې وي د دې علمایي که د دې مولیانې راټینګې کوي، کله به هم دوی محضر ته حاضرې نه کوي. لکه چې نن نه دي حاضر بیا به هم نه حاضرېږي، او کله چې حق راشي باطل تختي. او په آخره کې خپلو علماو ته او تاسو ټولو ته بشارت درکوم چې د جناب محمد حکیم مظهری صاحب شاګرد پرون 12 بجې د قیلولې په خوب باندې وده دی، او محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خوب کې راځي او هغه ته دا محضر ګوري، د مناظرې میدان ګوري چې مناظره جوړه شوې ده. مولانا صاحب موجود دی، معاونین او رفقا موجود دي، دغه شان صحنه ګوري، او نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دی محضر ته راځي د روح په شکل یا مثل د روح په شکل باندې، او تسلی ورکوي او زیر ورکوي ورته چې دا فتح مبارک شي. دا یو لوی بشارت دی. مونږ په خوبونو باندې مسائل ثابتول نه غواړو، خو دا مونږ خپلو سنیانو ته یو ډاډګیرنه ده چې الحمدلله زمونږ یقین دی چې مونږ په حق باندې یو. او بیا په داسې مسله کې جناب مولانا شاه منیر صاحب مبارک اوس هم دا خبره عرض کړه چې زه مدرس یم، خپل درس کوم، دغه مسایلو شغل ما کم کړی هم دی، لیکن مسله د میلاد مصطفی وه، نو زما غیرت راپورته شو چې خامخا دې ته حاضري کوم. زمونږ علما، زمونږ عوام، د اهل السنه والجماعه، د نبی اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم په ذات مبارک، د هغه په علم مبارک، د هغه په صفاتو باندې هر قسم چې څوک تعنی لګوي، مونږ بهر میدان کې د هغه خلکو جواب کوو، او بهر میدان باندې مونږ حاضري کوو. دا خلک شاته شوي دي. اله العالمین دی که دوی ته د هدایت قابل وي، اله د هدایت ورته وکړي، او که د هدایت قابل نه وي، خداوند کریم دی زمونږ د پاکې محلې د دې شرپسندو نه خالي او پاکې وګرځي. ما علی الا البلاغ، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. اخره کې به جناب شفیع صاحب چې د حجرې مالک دی هغه به راځي، یو څو خبرې به کوي. او دا د دې علاقې ناظر صاحب زمونږ په خوا کې ناست دی، هغه به چې کم دی دې صحنې ته ذکر کوي چې دې کې کم اپیل دی پولیسو ته کړی دی، او بیا پولیس راغلی دی جانبینو په جوماتونو سه اعلانونه وغیره وغیره آی بده یو. یا هغه بل باچا سے محترم چاغت پرون سلور جرگی دوی راجی گلی ری چمن خپل امام شڑو کو دیشے مسئلے نہ دیر شئی یا داوی نوڑن دی مولانا غنی گل سیف تا یونس جرگی راجی گلی ری چمن خپل عالم شڑو کو دی مسئلے نہ دیر شئی خمنگا رسول نوال جماع دی مسئلے نہ ذکر کری دن کنو ترسو عوام خبر دی دی مسئلے نہ عالم خو بای زیزی دی مسجد نو مسجد با پریک دی لیکن پکار دا وچنن دوی حاضری کڑی وی چرا مسئلہ عوام تخکار شوی وی دی کے بخیر وی حاضر نشو او کل دا چې کم جانب حاضر شو مقابل جانب رانا لگا په پړوي دا واضح دلیل د دې پړوالي دی، د دې شکست دی. اوس به تاسو ته د علاقه ناظم سے چې کم ڈی سی پی او د سی چو دا غي سره پرون پرابطه کې خبري شوی دی، هغه به خبري تاسو ته